سلام نو نیکی له مارکل کو نن دې ټورنمنت یو لسه منو بدا دا یو ډېر ډېر لسه سره مخ مخ کیږي یو شرر ټیم بل ټایګر ټیم ګور شي درو بیٹا سو کټی سو کول کوي ټاس ګور شرر ټیم کیپټن کټی ګور سو پریکړه دي سړی مشه خرغلاست ټاس سړی مشه اپل زله تاسو لکه چې سنگ کې زر بیان یمات ستاره واخ سم پیر کراس کو بال سره کی کوله شاټ بال مړې په روان ده بال د سرور مړل لپاره پزړه پوری سلوري زاخ استا شاټ بیا دریم بال دریم مال سره کی یمات بای په کریس ولاله بال سره شو کوله شاټ بال د شپګ مړل لپاره پزړه پوری شپګی زا دریم بال ول سره کی غزل بیا ده یمات لخوا بای په کریس ولاله ده بال تر سره شو کولای شاٹ لیک سایډ ته بال مونې نه بهر د څلورو منډه لپاره پسړه پوری څلوري سا بهترین شاٹ لاست بال دنیا مات لخوا وای په کریس ولر بال سره کیږي بال تر سره شو کولای شاٹ فیلډر موجود تا هم پګ منډه پسړه پوری شپږی زا یا د پالنګ لپاره زبیر ازي شبیر په کریس ولر دی دراورا یو څلوخ منډی دی سرکل پای تر زله یو ځل بیا زبی بال تر سره کی کوله شاٹ بال د مونې نه بهر د شپګ منډل لپاره پزړه پورې شپګیزا بیا زبی بال سره کی بال تر سره شو د کیچ امکان او دا هم کوله بالو شبیر احمد کوله کټلا سور کړه پر یزل بیا ولی راځي پکریس ولالو وړایو بای سٹارټ یو اخیست هم پیر کراس کو بال تر سره شو فل ټاس بال بال د څلورو منډل لپاره پزړه پورې سدریزا اور یو زر بیا د زبی لخوا وبایت په کریس ولاړ دی لومړی بال سره کیږي کوله شاټ سټیډ مخه مخ بال وبدلای دا فیلډر موجود میس فیلډینګ بال د څلور منډه لپاره پزړه پورې څلوري ځه اس بال سره کیږي سپور اور په هم په کریس ولاړ دی بال تر سره شو کوله شاټ سټیډ مخه مخ فیلډر موجود بال د شپه کو منډه لپاره پزړه پورې شپه کیږي ځه مور بد سره کیږي زر بیا د عمران لخوا وبایت په کریس ولاړ دی بال تر سره شو کوله شاټ بال د شپګ منډه لپاره بال وڅ سره کیږي بلونی بال شپګ منډه راغله د وبای لخوا یو ځل بیا عمران بال سره کی کوله شاټ شپګ منډه پزړه پورې شپګی زا بال وڅ سره کیږي وا بالا سر سر شپګی زره غلی دی یو ځل بیا وای په کریس ولاړ دی بال تر سره شو کوله شاټ بال د منډه په روان دی فیلډر موجود میس فیلډینګ بال د څلور منډه لپاره کوله شاټ بیا لاست بال وڅ سره کیږي دا اشوک لخوا وبای په کریس ولاړ دی کوله شاټ بال د مونې پلو روان دی ناکام بال د څلور مونډه لپاره پزړه پوری څلوري ځه ناکام بال بال سره کیږي ځل بیا د زبی لخوا په هم په کریس ولاړ دی سٹارټ وخت هم پیر کراس کو بال تر سره شو فل ټاس بال دی فیلډر موجود میس فیلډینګ بال د څلور مونډه لپاره بیا د بالینګ لپاره اشوک کیت انتخاب شو وبای په کریس ولاړ دی سٹارټ وخت بال تر سره شو کوله شاټ بال د شپګ مونډه لپاره اسکش پگیزا بیا اشوک سلرم بال وسره کی بال در سره شو کوله شاٹ بال د مونې پر روان دی میس فیلډینګ بال د سلورم وړاندې لپاره خسته شاٹ
پنځم بال ور سره کې اشوک په کریس والا لوبغاړی عبید بال تر سره شو غټ شاٹ بال د شپږ منډه لپاره پوسره پورې شپږی ځا ټایګر لوبډاله ته اسره 35 منډه هدف ټاکلای دا بیا دویم بال د شبیر لخوا کولا شاٹ بال د شپږ منډه لپاره اوزل بیا شبیر بال تر سره شو غټ شاٹ بال د شپږ منډه لپاره پوسره پورې شپږی ځا بیا شبیر بال تر سره شو هم کیچ اوټ پوسره پورې بولینګ وای لوبغاړی میر حمزه را کته شو شبیر به ورسته بال سره کی کولا شاٹ دا هم کیچ اوټ پر لپسې دوه لوبغاړی دل بیا د بالینګ لپاره وحید لاین خپ شوی دا ګوره چې په دې اور کې څو منډې راځي نصر خان په کریس ولاړ دی بال تر سره شو کولا شاٹ بال د څلورو منډو لپاره ته بال وسره کیږي ازل بیا دا وهر لخوا نصر خان په کریس ولاړ دی ساړه واخیست امپایر کراس کو بال تر سره شو کولا شاٹ بال د شپږ منډو لپاره پوسو پورې شپږی ځا ته بال وسره کیږي شبیر بال تر سره شو غټ شاٹ بال په هوا کې دی دا هم کیچ اوټ سوپر اور دی ګوره چې په دې اور کې څو منډې راځي ازل بیا نصر خان په کریس ولاړ دی ستارټ واخیست امپایر کراس کو بال تر سره شو کولا شاٹ بال د بونه نه بهر د څلورو منډه لپاره پسر پورې څلوري ځا بیا درم بل وسره کیږي دا سبي لخوا د سوپر اور چن بال دا هم بول ډور کولا بولینګ پسر پورې بال ازل بیا زبی ولی په کریس ولاړ دی تیر بال زوردار افیلو سلو بال کولا بال درن اور چارته دا څل زوردار افیل دی Dá um out!